د جاهلیت دور کې انسانانو د الله دین دا پرېښودی، د الله په دین باندې به عمل نه کولو. د الله جل جلاله آسماني کتابونو کې چې کوم احکامات و د هغې مطابق به یې فیصلې نه کولې، په هغې باندې به یې عمل نه کولو. خپل یو رسم و رواج، خپلې طریقې دا وې راویستې وې، ایجاد کړې وې، د هغې مطابق به یې زندګي تېروله، د خپل خواهش مطابق، د خپل رواج مطابق، کوم چې هغې ایجاد کړی او هغې باندې به یې عمل کولو. داسې تاتاریان هغوی یو باچا و چنګیز خان به ورته ویلو. نو د چنګیز خان یو کتاب لیکلی و یاسک، دا د قانون کتاب و، دې کې مختلف قوانین او اصول و، په هغې باندې به هغه حکومت چلولو. بیا وروستو د هغه بچو هم دغه کتاب د اپناو کو، په هغې به یې فیصلې کولې. دغه کتاب کې چې کوم قوانین و دا داسې اچار غوندې و، یهودیت او نصرانیت او بیا د اسلام هم څه قوانین دا یې پکې یو ځای کړي وو او دغه کتاب کې او دې باندې به یې عمل کولو. بیا دې کتاب کې به چې کومې فیصلې او کوم قوانین دې لیکلي وو، نو هغې له به یې دومره ترجیح ورکوله چې یو فیصله به د الله کتاب قرآن مجید کې وه، هغه به یې پرېښود او دغه یاسک کتاب کې کوم چې د چنګیز خان کتاب و دې کې به چې کومه فیصله وه، نو هغې له به یې ترجیح ورکوله، په هغې به یې عمل کولو. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه د دوی ذکر دا په خپل تفسیر ابن کثیر کې کړی دی، او دا یې د آیات مبارکه افحکم الجاهلیت یبغون، دا د سورې مائده 50 نمبر آیات دی، د دې لاندې د دوی ذکر کړی. الله جل جلاله د آیات مبارکه کې فرمایي افحکم الجاهلیت یبغون، آیا دا خلق د جاهلیت حکم هغه غواړي، اوس هم د جاهلیت چې کومې فیصلې وي، کوم رسم و رواج و هغه قانون هغه غواړي، په هغې باندې فیصلې غواړي. ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون، او څوک دی زیات بهتر، زیات ښه په فیصله کولو کې د الله نه، د هغه قوم دپاره چې څوک یقین ساتونکي دي په آخرت باندې، په الله باندې ایمان وي، مؤمنان وي. الله جل جلاله انسان پیدا کړی، نو چې الله پاک کومه فیصله او کوم حکم انسان ته کړي، کومه فیصلې کړي، د هغې نه بهتره فیصله بل هېڅوک هم نشي جوړولی، د هغې نه ښه فیصله بل هېڅوک هم نشي پیش کولی. الله تعالی په خپل مخلوق باندې، په خپلو مؤمنانو بندګانو باندې ډېر زیات مهربانه دی. الله جل جلاله چې کومه فیصله، کوم حکم را لېږلی، هغې کې د مخلوق فایده ده. یو انسان چې یو ماشین جوړ کړي، نو هغه ته دا پته وي چې دې کې دې څیز باندې دې ماشین ته نقصان رسوي او دې څیز کې فایده ده. نو که هغه ماشین څوک بیا هغه نقصاني څیز ته نږدې کړي، هغه نقصاني څیز په استعمال کړي، هغه خرابېږي. داسې د انسانان هم دي. الله جل جلاله دوی پیدا کړي، الله پاک چې کم احکامات راستولي، کم قانون یې راستولی دی، کمې طریقې یې راستولي، دې کې د دې مخلوق خیر دی. او که دې نه علاوه بل طرف ته ځي، د جاهلیت فیصلو طرف ته ځي، د جاهلیت احکاماتو طرف ته ځي، نو دې کې د دوی ډېر لوی نقصان پروت دی.